رالي او مړه نن ډیر زیات کار او خا سبا ته هم دومره کار دی او روژم ده خا دومره ګرمي مې کیږي مړه خا تا څه خاخا نخلولې مړه ته قاریږم خا بلا هر وخت وار کې هر وخت تا بل کار نشته مړه هر وخت وار نشته دستا بل کار